Così quello un congeterà la via. یاره دا کار یې خراب کړو د باران وشو دا چې انور وی نه ډېرې مې به ښایسته منظره یې کړې یو چې باران وي او داسې موسم وي او بیا د ټول شینتیا او بیا سویزرلینډ وي نو بیا به پسې ښکاري څومره ښایسته مزه کوي دا وګوره دا ښکاري هغه ځای ته هر سر ته ووایه ښه aquí دلته ودرو وګوره انور هم تاسو ته ښکاري هغه دی هغه انور دی بیا چې داسې راشي باران پکې ورېږي دا وګوره ښایسته لګیا او هلته پراته وي او دا خورې ورته هغې ویله جوړوي او زه یې خورم وګوره کشر ومې لګیا دی پخې ډاکټر صاحب یا خورم دا دی هغه مې سیس کړي هغه مار زه ورته وکړه څومره ښایسته ده دانه ده صحیح دی بیا وګوره راشده هم پکې راني که نه راشده دا ستا دی ها بلا دی چې لږ چاق شي بوډا ته ګوره بوډا پکې راوړه دا سویزرلینډ مزې دي هېڅ پته نه لګي باران شته کله کله باران کله لمر مخکې تاسو مونږ راغلو هغه ورو هغه باران نه و اوس باران نه پېښ شو هغه نیسي Spam itu dah orang tapi dia tak salah. Apa? Baik. Lagi sudah. يا معظم جريل هذا تفكير ده بس په موسم کې دوم سویزرلینډ ته نه سیکنډ پس باران بیا وچ بیا باران بیا وچ بیا نیپل گاڑی ته لاړ واپس بیا نو څه دا وړ گیا کو پروګرام وړ گیا Manda wala jalan wala. Jalan. Itu. Nampak ni. Dunia diri ke? Dunia siapa diri? Dah dunia diri apa lagi boleh kan? Dia orang dalam apa?
بيقولوا عليك دخل واو فيصل سنة أنا أخرى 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 مرګورته څه پیغام ورکوم پیغام دا دی چې کله هم تاسو سویزرلینډ ته راځئ که نه د قانون خلاف ورزي به چېرته هم نه کوئ که تاسو پارکینګ چې دی هغه صحیح ودروئ ټرافیک قوانون چې دی هغه صحیح فالو کوئ تاسو ته هېڅ پرابلم نشته د باس په شانتې ګرځئ تاسو څوک هېڅ هم نشي ویلی خو تاسو که چېرته غلط کار کوئ بیا دوی په حرکت کې راځي د دوی هر ځای کې کیمرې لګېدلې دي او دوی چې دي په کنټرول د هر څه دی چې دی هغه کیمرو نه کوي نو خاص کر چې زموږ ایشین چې راځي هغو دپاره ډېر زیات دغه دی نو پرېځئ چې دی ګن من دا هم مه زده کوئ کوم ځای کې هم باربیکیو وکړئ یا دا خوراک مراک ځای چې هغه صفا ساتئ ګن چې دی هغه به پلاستیک د هغې لپاره ځان راوړئ باقي بیا د ګن اچوئ بیا دوی خصوصي ځای هلته ګزارئ خو په کوم ځای کې چې خوراک وکړو په کوم ځای کې باربیکیو پاخه کړه نو پکار دی چې هغه ځای تاسو بیا صفا ساتئ مونږ الحمدلله ځان هم موړ کړو شکر الحمدلله هغه خوراک هم وکړو خو سامان موان راټولو باران او نور هم پکې راښکاره چې کله نه کله چې باران دی ته وګوره چې باران راښکاره شو موسم یې داسې دی کله باران او کله وریځ او کله نور او کله بس ګډوډ موسم دی خو دا ښه وشو چې الحمدلله دا چوټي وه ورور مې راغلی و د هغې سره مې انجوی وکړه د هغې ته ارمانه و چې یا زه سویزرلینډ ووینم سویزرلینډ هم ولیدو اوس به دې زموږ سفر چې دی یو بل ملک دی ماشاءالله وړوکی شان ملک دی هغه هم تاسو ته انشاءالله د کیمرې په شیشه باندې تاسو ته راوښایو او دا وګورئ که نه هلته مونږ باربیکیو وکړه او دا ښایسته ځای دی باربیکیو وکړه مینه ده ناسته پخلی لګولي دي برګرو دا وګوره مونږ سیخان پاخه کړه او دا ښایسته بهترین ځای و په دې ځای کې سویزرلینډ نری کله باران کله نور تاسو ته به دا ښکاري باران هم اوس باران هم دی دا دی او انور هم راښکاره شو نو ډېر یو عجیبه موسم دی چې هم باران دی او هم پکې نور دی تاسو ته ښکاري ښایسته سیندري دی ټول شینکی شینکی دی شین د غر په لمنو باندې ښایسته دغه ناست دي داسې ګورئ لاړه ګاډی مونږ هلته ودرولې ښایسته شانتې ځای و هلته مونږ ګاډی ودرو او لاړو سیخان هم پاخه کړو باربیکیو هم وکړو او څه ښایسته مزه یې وکړه دلته دې پس به انشاءالله بس ځان هم موړ کړو د هغې نه پس به انشاءالله مونږ خپل هغه ته به ځو بېرته واپس خپل لاره باندې چې تاسو هغه یې ښایسته سیندریانې دي
دلته خاطر روډ ہے साइकिल जो पकड़ से हाँ उनको beach days actually yes Augure. Wow. Allí digo ya de दूसरा इसे चिकन टिकी दाम का है Ama di buat dia tahu nak soda tu lah. दा लिफ्ट है Pun tak kata kan? di usia pemulaan yang waktu gue tadi Sekarang awak berapa tahun sudah? udah pesta lagi Section terkini, ayo cepat ada sih, mungkin kalau ada yo, kertas ni, kertas, kertas kecil. Ada problem ni tu berah, problem ni, ada kalau ada jadi tu kalau, apakah sudah mula lagi, masa kita parah sudah kuli dah. Dah diukum, agak ciri agak. مشران بوتوي ده غني ومريكي او ډیر وختي وختي د شدي ډیر په خواني قبول دي 1933 درشم دا یو خستا هوټل دا وخایم او ډیر خستا نقشې جوړ کړی دی ځکه چې د هوټل خواته چې کوم دا کیزه دا ټنګه کوي دا خوب چې دا وسنګ کې داخله شي حیران دي Tadi heran pernah gue. Sudah, setelah orang di masuk.
Selain prohibir. Siapa tu? Lagi di situ ya, tadi Enggak, nonton di sini. Makan bagus. Itu boleh boleh.